Bismillahirrahmanirrahim. I am Muhammad Isaq, faculty member of chemistry, Oxford Education Academy, Barkhila. څنګه چې موږ آنلاین لیکچر شروع کړو او په دغه آنلاین لیکچر کې به ما د 9 کلاس کیمستري تھرو آنلاین لیکچرز خپل سټوډنټ ته ډیلیور کوله. زموږ د یوټیوب چینل چې کوم فورم دی د هغې په ذریعه پای کې لاست ټاپک زموږ ریلیټیو اټامیک ماس و. د نن ټاپک زموږ د ایوریج اټامیک ماس چېرې ایوریج اټامیک ماس څه ته وایي په ایوریج اټامیک ماس باندې ځان څه کوو پوهه کوو. نو په دې بک کې ستاسو یو مسکنسپشنز ګیون دی. هغوی وایي چیرې په پیریاډ ټیبل کې کوم وګورو نو د زیاتو ایلیمنټس د ایټمونو ماس چې کوم دی نو هغه په فریکشن کې دی، مطلب یو هول نمبر نه دی. او دوی وایي چیرې دې ریزن دا دی چې دوی آیزوټوپس دي نو په دغه وجه دوی ماس چې کوم دی نو هغه په څه کې راځي په فریکشن کې راځي او یو هول نمبر نه راځي. دا غلطه خبره ده. داسې ایلیمنټ هم شته چې هغه زموږ سره دي مونو آیسوټوپکس دي، مطلب د هغوی آیسوټوپس د سره شته نه خو بیا هم د هغوی ماس زموږ سره هغه هم په فریکشن کې راځي. نو مطلب دلته داسې خاص لاجیک نشته د دغې خبرې سره زه اګري نه کوم. ځکه که موږ وګورو نو د بیریلیم یا سوډیم داسې فلورین دی زموږ سره فاسفورس الومینم د دې ایلیمنټ آیسوټوپس نشته، مطلب دی په مونو آیسوټوپک فارم کې څه کېږي ایګزیسټ کېږي خو بیا هم د دوی ماس چې زموږ سره کمی نو هغه زموږ سره په فریکشن کې راځي، یعنی په پوینټ کې راځي، هول نمبر نه راځي. نو داسې څه لاجیک نشته چې یاره هغه ایلیمنټس د چا چې زموږ سره آیسوټوپس وي نو د هغه اټامیک ماس په فریکشن کې راځي او چې چا آیسوټوپس نه د هغه به هول نمبر راځي، بلکې د ایټمز ماس زموږ سره آلموسټ زیاتر په څه کې راځي په فریکشن کې راځي. ښه نو اوس که دې پیریاډ ټیبل ته تاسو په بیک باندې وګورئ نو خو لټ لول زه چل کومه چې نن زموږ کوم ټاپک دی په هغې کې څه بیسک ټرم دی په هغې ځان پوهه کوي، هغه په سیکنډ چپټر کې هم روان دی په هغې به موږ ځان پوهه کوو. خو دلته لږ کلو زه در کوم تاسو ته د آیسوټوپس په باره کې. نو آیسوټوپ زموږ سره ایټم اف د سیم ایلیمنټ وي، د چا چې ماس نمبر هغه ډفرنټ وي او اټامیک نمبر هغه سیم وي. لکه کاربن ته زه وګورم نو کاربن ماته په 3 آیسوټوپک فارم کې ملاویږي. د یو هم اټامیک نمبر 6 دی، د بل هم 6 دی او د بل هم 6 دی، خو د یو ماس نمبر 12 دی، د بل 13 دی، د بل سره 14 دی، یعنی ماس نمبر ډفرنٹ دی، اټامیک نمبر سره سیم دی. نو زه دغه کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14 ته د کاربن سره ما د آیسوټوپس وایم چې کاربن په 3 ډفرنٹ آیسوټوپک فارم کې څه کېږي ایگزیسټ کېږي. ښه اوس که به دې آیسوټوپس او تاسو په آیسوټوپس ویې شوي چې آیسوټوپس ته وایي اوس په بیک باندې کم پیریاډ ټیبل چې تاسو ګورئ نو په دې کې به دې ګرین کیوب چې کوم ایلیمنټس دي نو دا ایلیمنټ په مونو آیسوټوپک فارم کې دي، مین د دوی آیسوټوپس نشته او د دې نه علاوه چې څونه هم ایلیمنټس دي د هغوی آیسوټوپس شته. یعنې که زه وګورم نو په ګرین کیوب کې بیریلیم دی نو د بیریلیم آیسوټوپس نشته، داسې د فلورین آیسوټوپس نشته، د سوډیم د الومینم د فاسفورس د سکینډیم د منګنیز د کوبالټ د ارسینک د یوټریم د نایوویم د روډیم د ایوډین د سیزیم د آیورم د فریسیډیومیمز د ټربیم د هولمیم اینڈ د تھولیمز. د دې ایلیمنټ آیسوټوپس نشته او د دې نه علاوه چې څونه هم زما سره ایلیمنټس دي نو دا په مور دین ون آیسوټوپک فارم کې څه کېږي په نیچر کې ایګزیسټ کېږي، مطلب دا دوی څه دي د دوی آیسوټوپس وي. نو دا خبره یاد ساتئ د آیسوټوپس دپاره به زه اټامیک ماس نه کالکولیټ کوم بلکې د هغه دپاره به زه ایوریج اټامیک ماس څه کوم کالکولیټ کوم، ځکه چې د کاربن خو 3 آیسوټوپس دي، کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14. نو اوس زه د یو دپاره جسټ اټامیک ماس څه کما کالکولیټ کما، یعنی د 12 دپاره نو 13 او 14 به څه شي سکیپ شي نو بیا مسله راله. نو ځکه به د دې دپاره زه څه چل کومه ایوریج به د هغه درې وړو آیسوټوپ څه کومه د کاربن د هغې به زه ایوریج علمه او دغه ویټډ ایوریج ته به زه کاربن ایوریج اټامیک ماس وایم. ان شارټ هغه ایلیمنټس کم ایلیمنټس چې په مور دین ون آیسوټوپک فارم کې ایگزیسټ کېږي د هغوی آیسوټوپس وي نو د هغه ایلیمنټس د ایټمونو دپاره به موږ د هغې ریلیټیو اټامیک ماس ټرم نه یوز کوو بلکې ایوریج اټامیک ماس ټرم به څه کوو یوز کوو. ښه اوس د ایوریج اټامیک ماس ډیفینیشن راځو. نو ډیفینیشن داسې دی چې د ویټډ ایوریج اف د اټامیک ماسز اف آل د نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس اف ان ایلیمنٹ از کالډ ایوریج اټامیک ماس. چې د یو ایلیمنټ څونه نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس دي د دغه ټولو آیسوټوپس د اټامیک ماس ایوریج چې زه والمه او کم نمبر ما راکوي نو دغه نمبر ته به زه د دغه ایلیمنټس د ایټم ایوریج اټامیک ماس وایم. ځکه چې د آیسوټوپس کې خو د یو دپاره زه بیا د هغه ماس نشم اخیستی بلکې زه به د ټولو آیسوټوپس وکړم د هغې یو ویټډ ایوریج به علم او هغې ته به د دغه ایلیمنټس د ایټم څه وایم ایوریج اټامیک ماس وایم.
دا خبره یاد ساتئ چې ایوریج اټامیک ماس به صرف او صرف د هغه ایلیمنټس د ایټمز لپاره کیلکولیټ کیږي د کم ایلیمنټس چې زموږ سره سي هغه په پوری آیسوټوپک سپام کې څه کیږي ایگزیسټ کیږي مطلب دا هغه آیسوټوپس دي او تاسو ته ما مخکې پیریډ ټیبل شو کو پیریډ ټیبل کې په گرین کیوب کې چې کوم ایلیمنټ نو هغه ایلیمنټس مونو آیسوټوپس وو مطلب دا یو آیسوټوپس نو او دا غي نه علاوه چې څونه ایلیمنټس دي دا غي آیسوټوپس دي دا غي د بارو موږ سالو دا غي د آیسوټوپس د اټامیک ماس از ویټډ ایوریج والو او هغه ته دا ایلیمنټس سم از دا غي ایوریج اټامیک ماس وته ها وس څنګه چې موږ د یو سیز ایوریج معلومونه د ایوریج د لپاره موږ اورډینری طریقه یوز کوله کله لیټ سپوز موږ د خپل مارکس سکو دا غي موږ چې کله ایوریج لرو موږ ټوټل مارکس سکو هغه په خپل کې یوټ کو په نمبر اف پیپر سکو ډیوایډ کو او دا ته موږ سوایو دا غي ایوریج وته وایو خو دا یاد ساتئ چې د آیسوټوپس د ایوریج اټامیک ماس لپاره یا د یو ایلیمنټس د اټمونو د ایوریج اټامیک ماس لپاره هغه اورډینری فارمولا سره هغه نه یوز کیږي بلکې به دې کې به دوه خبرې نوال کیږي دا یاد ساتئ د کم ایلیمنټس چې آیسوټوپس دي هغه لپاره به څه کومه دا هغه ایوریج اټامیک ماس باندې یو دا خبره یاد ساتئ بل دا خبره یاد ساتئ چې د یو ایلیمنټس د فارا زه دا هغه ایوریج اټامیک ماس کیلکولیټ کوم نو د دوه خبرو انفارمیشن ماته پکاري دا هغه چې څونه آیسوټوپس دا آیسوټوپس د اټامیک ماس مبارک کې انفارمیشن پکار دی او د دې سره سره داغه د نیچرل ابانډنس مبارک کې انفارمیشن پکار دی چې په نیچر کې د 100% سکیږي ایگزیسټ کیږي او د شتا نو چې دغه انفارمیشن زما سره به نو ایزیلی به زه د ایلیمنټس د ایټمز ایوریج اټامیک ماس کولای شم کیلکولیټ کولای شم دغه لپاره فارمولا ده چې ایوریج اټامیک ماس برابر دی د اټامیک ماس اف آیسوټوپس 1 یعنی دا ولنې آیسوټوپس انټو اټس نیچرل ابانډنس او بیا هغه نیچرل ابانډنس چې په نیچر کې هغه 100% ایگزیسټ کیږي او ډیوایډډ بای 500 به ډیوایډ کم پلس اټامیک ماس اف آیسوټوپ سیکنډ یعنی د سیکنډ آیسوټوپس چې کوم اټامیک ماس دی هغه انټو اټس نیچرل ابانډنس هغه ملټیپلیکیشن ورکما دا هغه په ابانډنس کې چې دا سیکنډ آیسوټوپس دا ایلیمنټس په نیچر کې 100% ابانډنټ به څنګه ډیوایډ کما پلس اټامیک ماس اف آیسوټوپ ثرډز انټو اټس نیچرل ابانډنس به د ثرډ آیسوټوپس کا پرسکه ایلیمنٹ دریم آیسوټوپس می دا هغه ماس اغلبا ز ملټیپلیکیشن ورکم دا هغه په ابانډنس کې 100 به څنګه ډیوایډ کم دا څه کبل آیسوټوپس نو اټامیک ماس اف آیسوټوپ 4 اینڈ سو آن آیسوټوپ 5 آیسوټوپ ځکه چې د ځین ایلیمنٹ داسي چې هغه مور دین 10 آیسوټوپس هم شته صحیح ده دا زموږ سره څه شو فارمولا شو by using this formula we can easily calculate the average atomic mass of in elements which exist in polyisotopic sperms دا هغه elements د atom د لپاره به average atomic mass د دې فارمولې په ذریعہ څه کولای شم کیلکولیټ کولای شم کم ایلیمنټس اټم چې په پولی آیسوټوپک فارم کې سکیږي ایگزیسټ کیږي مطلب دا غي د یو نه سیوا سی آیسوټوپک سپام وي ها اوس د دې په ځای دا فارمولا داسې موږ یوز کولای شو که پرس که زه بار دا 100 باندې ډیویژن نکوم نو زه په 101 هم ډیویژن کولای شم مطلب اټامیک ماس اف آیسوټوپ 1 انټو اټس نیچرل ابانډنس پلس اټامیک ماس اف آیسوټوپ سیکنډ انټو اټس نیچرل ابانډنس پلس اټامیک ماس اف آیسوټوپ ثرډ انټو اټس نیچرل ابانډنس او دا ټول په سکم 100 ډیوایډ کړو دا سه هم سره اوکې ده او صحیح ده اوس راځو ایگزامپلز لا نو ایگزامپل با من کلورین چې کوم دا یاد ساتئ د کلورین ایلیمنټس چې کوم دی دا په 2 آیسوټوپ فارم کې څه کیږي ایگزیسټ کیږي باقي یو 35 دی یو 37 دی نو داغه لپاره موږ کیلکولیټ کوو داغه ایوریج اټامیک ماس ځکه چې هغه په پولی آیسوټوپک فارم کې ایگزیسټ کیږي هغه په مونو آیسوټوپک فارم کې نه ایگزیسټ کیږي داغه دوه آیسوټوپس دی او د چا چې آیسوټوپس دی داغه لپاره موږ ایوریج اټامیک ماس څه کوو کیلکولیټ کوو نو اوس ډیټا داسې ده چې د کلورین کمپوزډ آیسوټوپ دی یعنی 35 داغه نیچرل ابانډنس 75.77% دی ها بیا چې کلورین کم بل 37 آیسوټوپس دی داغه نیچرل ابانډنس 24.23% دی نو فارمولا به اوس موږ څه کوو اپلای کوو او د کلورین لپاره موږ د کلورین ایلیمنټس د اټم ایوریج اټامیک ماس کو کیلکولیټ کوو نو فرست زما سره د فرست آیسوټوپس اټامیک ماس کم چې 35 دی ما لګولې دی into its natural abundance او دا 35 چې د کوم آیسوټوپ ماس دی هغه په نیچر کې 75.77% دی هغه له ملټیپلیکیشن ورکړی دی او بیا سره پلس
second isotope mass 37 دی into its natural abundance 24.23% دی او بیا په 100 سره دی ډیوایډ کړی دی نو ما را کړی 35.48 AMU ما را کړی دی یعنی 35.5 په مزاغسته شم دا 35.5 چې دی دا ایوریج اټامیک ماس اف کلورین دی ځکه چې د کلورین د لپاره ریلیټیو اټامیک ماس ټرم زنه یوز کوم ایوریج اټامیک ماس ټرم به یوز کوم ځکه چې کلورین په 2 ایسوټوپیک فارم کې څه کیږي ایگزیست کیږي بل اگزامپل زموږ سره د میګنیشیم دی یعنی میګنیشیم چې دی دا هم په پولي ایسوټوپیک فارم کې ایگزیست کیږي او د 3 ایسوټوپس دي نو در لپاره هم ریلیټیو اټامیک ماس ټرم موږ نه یوز کوو بلکې څه ایوریج اټامیک ماس ټرم به یوز کوو د میګنیشیم چې کوم فرست ایسوټوپس دی داغه اټامیک ماس 23.985 AMU دی او داغه نیچرل ابنډنس یعنی په نیچر کې هغه 78.99% کېږي ایگزیست کېږي داسې د میګنیشیم بل یو ایسوټوپس دی داغه اټامیک ماس 24.986 AMU دی هغه په نیچر کې 10% کېږي ایگزیست کېږي داسې د میګنیشیم بل دریم ایسوټوپس چې کوم دی داغه 25.98 AMU داغه سره اټامیک ماس دی او داغه نیچرل ابنډنس 11.0% دی یعنی په نیچر کې هغه 11.01% کېږي ایگزیست کېږي اوس در لپاره موږ څه چل کوو اکه د ایوریج اټامیک ماس فارمولا موږ یوز کوو در لپاره به ایوریج اټامیک ماس کو کیلکولیټ کوو نو دا زموږ سره څه شو زموږ سره ایوریج دا زموږ سره اټامیک ماس اف فرست ایسوټوپس انټو اټس نیچرل ابنډنس 2.7899 ځکه هغه سره چې دوی ډایرکټلی په 100 کې څه کړی دی ډیویژن کړی دی مطلب سټیپ دوی څه کړی سکیپ کړی دی تاسو به سټیپ څه کوئ یوز کوئ یعنی first isotopes into its natural abundance plus second isotopes داغه atomic mass into its natural abundance plus third isotopes داغه mass into its natural abundance او divide by 100 چې کله دغه کیلکولیشن موږ لپاره کی 24.31 AMU او دا 24.31 AMU is the average atomic mass of magnesium دا د میګنیشیم ریلیټیو اټامیک ماس نه بلکې ایوریج اټامیک ماس دی ځکه چې میګنیشیم په مور دین 1 ایزوټوپیک فارم کې څه کېږي ایگزیست کېږي ها اوس تاسو به په نیکسټ پیج باندې پریکټس پرابلم دی هغه د نیان په باره کې تاسو ته داغه د ایزوټوپس چې کوم دي داغه نون ایزوټوپس داغه اټامیک ماس درکړی دی د دې سره سره داغه د ایزوټوپ نیچرل ابنډنس تاسو درکړی ها اوس تاسو په ایوریج اټامیک ماس چې په کوم پیج دی باغې بس نیکسټ پیج چې تاسو په ټیکسټ بک کې کوم دی نو باغې کې هغه یو فریکټس پرابلم ورکړی دی باغې کې د نیان د ایزوټوپس اټامیک ماس ګیون دی او د دې سره سره د هغه ایزوټوپس د اټامیک ماس سره سره د هغوی نیچرل ابنډنس هم ګیون دی دغه ډیټا به تاسو څه کوئ یوز کوئ او د نیان دپاره به ایوریج اټامیک ماس څه کوئ کالکولیټ کوئ او داسې بعد د یو 2-3 ایلیمنټس نورو د فارم د هغې ډیټا به تاسو څه کوئ کلیکټ کوئ د هغوی دپاره به د هغې ایوریج اټامیک ماس څه کوئ کالکولیټ کوي تاسو به دې باندې څه شي تاسو به پریکټس وشي او به دې پوه شئ تھینک یو سو مچ سټے ایٹ ہوم اینڈ سټے سیف